دا تارونه د مول او غاړو تا چول دا په اسلام کې نشته. ټول حدیث چان کوي او ټول قران د سر نه اخره پوري وګوري. یو دلیل و پیدا نه کی یو دلیل چې چرته نبی علی السلام چاله تار دم کړي به تل غاړي ته وسوا چوا چاله تار دم کړي په قران او به تو چې مټ ته واچو خپې ته واچو ټیک ټاک بش. دا په اسلام کې نشته. دا د يهودو طریقې دي، دا د مسلمانانو نه خلاف د مشرکانو طریقې دي. مشرکانو په خپل خوانو ته په غاړو کې تارونه چول د مکه مشرکانو د دې لپاره چې د نظر نش زمون خلک هم شومان ته چي تارونه خپو ته چي وې دي کې خپکه مې باد دی. دا دا شرک دی د دین ځانو سات نور مولې نه تنه شي ولا زکه دا د کاروبار دی. دا د دکانداري نه د دین ځان ساتي دی وجنا د دین ځان ساتل پکار دی چې دا په قران دم شو دا په قران دم شوې تر دا خپل ځان دی په دم کا تر په مده مو ته په ځان دم کا سورې فاتحه وې ځان دم کا سورې فاتحه وې بل دم کا بچی دی دم کا کور والا دی دا دم کا یا په ځان دم کا تارونه مارونه دمول دا په اسلام کې نشته دی. یاد وساتئ دا خپل عقیده د توحید کوي. یو صحابي حذیفه رضی الله عنه یو کس ته پوس لاړو دا یو خبر واوره چې ورغه هغه بیمار لاس ته کړه اچولې ده هغه ته یې لکه ته دې څه چولې دې لاس و دا هغه زما بیماری ده تکلیف راته دي بیماری د لاس مې چولې ده زما په وجود کې دردونه دي بیماری ده هغه ورته ویلې وای قران کې الله فرمایي چې وما يؤمن اكثرهم بالله الا وهم مشركون. الله رب العالمین قران کې فرمایي ډیر خلک په الله باندې د ایمان سره سره مشرکان دي کلمې به له مشرکم دي و هغه ستا پشانت دي او بیا ورته وای و د الله نبی موږ د دینه منع کړیو دا کړی دا تارونه دا بندونه دا بدن ته چول نبی کریم صلی الله علیه وسلم دي ته شرک ویلې دي او بیا ورته فرمایي زما دي په الله قسمی صحابي قسم کوي کستا په بدن دا سيزو دا بند او دا تار او دا کړه دي لاس ته چولې و او په دې حالت کې مړ شوي اس کله به کامیاب نشو جنت ته ولا نړشي. د دې نزان ساتي زما محترم ورو.